Assalamualaikum, umid dalam cutol baru jodoh outing jagoai. Nanti di muka usir awan you program dah. Aku sin gadi tezu, ada wajah nanti aku halwa pahu, uzun seru sejak tezaima. Bien où elle زان له داور پخلی نو دلته وسدا زان لرګي مرګو کاغو او په دې بیا زان له پخلی کو هغه وسنګ چلدی سي شي وچ دي شنه دي شنه سي بګنيشته دا غره وکا دا غره وکا دا اي خبر دا من دا شي سي دي کنه دا سي دي ګور بیا ونور را ته ميلا ونه شي سمره ښاکه Proxo زنګ د کلی د سینغړ د او اوس چې دی موږ د سینغړی ترالو نو سامان مامان چې دې دم کې خو دو ښا کوم را غون کو او کړهي کوله غوړو او نغری چې دې د هم جوړ کو او نور سامان مامان دغه
اوس چې دی شینې خواته ساقي ورالي اوس کې دا چې دی دا چې زنه انځي لري اوس چې دی اوس کې انځي شینې کې دا زړه پاکه کې نه ده پاکه شي Adi Rauda Aku Cepu کله د سین په غاړه ناشې کنه او چی او بیا حلوا غټ خون کی دا موږ د ټولي ورځې ویلاګو پخښل نو لایک او شیر کړئ بل ویډیو پورې موږ اجازه ترا کړئ د الله پامان